منظور احمد پښتین وایي د پنجاب ځینې سیاستوال او ژورنالیستان یو ځای شوي چې پښتانه سره وویشي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین پر خپله فیسبوک پاڼه خپور کړي پیغام کې لیکلي چې د پښتونخوا د بد حالت په اړه د پنجاب د ځینو ګوندونو سیاستوال او ژورنالیستان سره یو ځای شوي ترڅو پښتانه په خپل منځ کې وویشي. منظور احمد پښتون زیاتوي چې د پښتنو ټول سیاسي ګوندونه، ټولنیز سازمانونه او خلک د جګړې پر وړاندې یو دریځ لري. منظور احمد پښتین نن ویلي چې د روانو حالاتو څخه د وتلو لپاره ګډه مبارزه کوي. هغه له پښتنو غوښتي چې مهرباني وکړي، د دې روانو توتیو په شنډولو کې خپل مسؤلیت ادا کړي. منظور پښتین همداراز د پنجاب سیاستوالو او ژورنالیستانو ته په اشارې سره وایي چې اوس پښتانه د دغو کسانو په صداقت پوه شوي او د هغو کسانو دا پروپاګند او دسیسې به شنډې کړي چې د پښتنو د ویشلو هڅې کوي. منظور پښتین وایي چې موږ پښتانه به متحد شو او خپل هیواد به له دې ناوړه حالت څخه راوباسو. تر دې وړاندې منظور پښتین د پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکښ غړي ګیلامن وزیر په یاد غونډه کې د وینا پر مهال ویلي و چې راتلونکي اکتوبر کې به د پښتنو قومي عدالت جوړوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین پاکستاني چارواکو ته په خطاب کې ویلي و کوم حالت چې تاسو یې رامنځته کوئ پښتانه یې نه درسره مني او نه په داسې حالاتو کې درسره مخ ته ځي. منظور احمد پښتین د ګیلامن وزیر د جنازې پر مهال ګډونوالو ته ویلي و چې دوی به د اکتوبر په 11مه د پښتنو ولسونو سره په ګډه داسې پریکړه کوي چې ورسره به د احمدشاه بابا تاریخ یو ځلی بیا راژوندی کړي. هغه په خپلو پلویانو غږ کړی و چې حوصلې به نه بایلي، ځکه چې د هغه په وینا خبرې اوس یو تاریخي پړاو ته داخلې شوې دي.